د نیوز پرې چینل لیدونکو السلام علیکم ستړی مشه په موکړی څلورو ډیرو مهم خبرونو ته د افغانستان او چین ترمنځ د نکلون کې سړک جوړولو کار روان دی د ټولګټو چارو وزارت وایي د بدخشان ولایت په ځینو سیمو کې له چین سره د نکلون کې سړک جوړولو کار په چټکۍ سره روان دی د ټولګټو چارو وزارت مرستیال اشرف حق نشناس ویل دغه جغلی سړک چې شاوخوا 50 کیلومتر اوږدوالی لري د بدخشان د پامیر څخه پایل او د دغه ولایت د وخان ولسوالۍ تر پای پورې غسیدلای دی هغه شناس یاد کړه چې د دغه سړک جوړولو کار 15% مخته تللی دی هغه ویل چې د یاد سړک د جوغل اچولو د کار په پای ته رسیدو سره به د دغه سړک د اسپالات کار هم شروع شي ټولګټو چارو وزارت ته مخکې چې افغانستان چین ترمنځ لار به پر اتلونکو کې د افغانستان او چین ترمنځ د ترانزیت په لار بدله شي افغان چرواکی هم درنګ وایي چې دغه سړک په جوړولو په جوړېدو سره به د بدخشان د وخان ملي پارک ته د سیلانیانو تګ راتګ هم زیات شي بلخوا قریشي وایي افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره هیلې زیاتې شوې دي له ولسمشر غني سره د پاکستان د پوځ د لوی درستیز له پرونۍ کتنې وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر نن وویل چې په افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره زیاتې هیلې غوړېدلې دي شاه محمود قریشي وویل په افغانستان کې سوله د ټولو سیمې د سولې او امنیت لپاره حیاتي ده د ویل د پاکستان د پوز لوی درستیز جنرال قمر جاوید باجوا په کابل کې افغان مشرانو سره په لوړه کچه غونډه وکړه او د افغانستان د سولې پر پروسې خبرې ورسره وکړه نوموړي ویل امریکا له افغانستان د خپل پوځونو د ایستلو اعلان کړی نور مسؤلیت د افغانانو پر غاړه دی چې په خپل هیواد کې سوله راولي د راپور له مخې قریشي د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ د ستونزو د حل لپاره خبرې اترې وزنی حل لاره وبلله اروپایي ټولنه وایي له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکوه د آلمان د بهرنیو چارو وزیر هایکو ماس وایي په افغانستان کې وروستیو بریدونو ته په پام اروپایي ټولنه دا مسله خورا مهمه ده چې د هیواد حکومت د دې ټولنې د ملاتړ په دوام حساب کولی شي خو په دې شرط چې د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنې خوندي شي ماس وویل په افغانستان کې دولت جوړونې د ښځو د حقونو او د زده کړې په برخو کې لاسته راوړنې د قربانۍ وړ نه دي د راپور له مخې اروپایي ټولنې ویلي داسې د نه انګیرل کیږي چې ګواکې افغانستان یې یوازې پرېښود او پکتیا کې د آسیا بانک په مالي لګښت د کرونا ناروغانو د درملنې لپاره جوړ شوی 50 بستریز روغتون چې په مجهزو امکاناتو سنبال دی نن ګټه اخیستنې ته وسپارل شو لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره